لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. انسان باندې الله یو څو حقونه مقرر کړی دي. کدی کشر وي نو په د مور او پلار حق دی، او کدی پلار نو په د خپل بچو حق دی. دا حقونه د دواړو طرفو دي. عموما پلار خپل حق ادا کی، ماشوم لوی کی، او چې بیا دا پلار بوډا شي او دا ماشوم لوی شي نو دی بیا د مور پلار حق نه ادا کوي. ماشوم چې پیدا شو د په پلار څه حق دی، او بیا په دې الک د مور او پلار څه حق دی. نو نن درته د بچو حقوق چې په پلار دي د هغې بیان کو. ماشوم چې پیدا شي مسنونه طریقه دا ده چې په خیغ وقت کې دی والا بانګ ووایي او په ګس وقت کې اقامت. پوره بانګ به وایي چې څنګه د مانځه دا بانګ دی. حی علی الصلاة و حی علی الفلاح به پکې وایي، او الصلاة خیر من النوم ته پکې ضرورت نشته. لکه دا د سبا د خوب د پاسېدو دپاره یو زیاتی کلمه ده. عام بانګ د نورو وختونو کې دا نشته. نو عام اذان سره د حی علی الصلاة و حی علی الفلاح دا به وله په غوږ کې ووایي. دا د مانځه دپاره بانګ نه دی چې بعضې خلک پکې ښي طرف ته او ګس طرف ته مخ اړی راړی، نه د هغې ضرورت نشته. دا یو ذکر دی یاره د غوږ ته لومبې د الله نوم د الله لویي ور ورسي، او په ګس غوږ کې به وله اقامت وکړي. دا لومبې عمل شو. بیا یو نیک سړی دی وګوري او هغه له یو کجوره ولیږي چې هغه نیک سړی یا یو عالم هغه کجوره په خپله خوله کې وچوپي. دغه کجوره دې راوالي هغه ماشوم له دې په خوله کې کېږدي چې د دې ماشوم خېټې ته لومبې د یو نیک انسان د یو عالم د خولې لاړې دننه شي. زمونږ خلک ورته ګوټې وایي، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هم دقسې کول. بعض صحابه به خپل ماشومان راوستل او پیغمبر علیه السلام ته به کینول او کجوره به ورسره راوړه. نو حضور پاک به هغه کجوره په خپله خوله مبارکه کې وچپله او بیا به د ماشوم په خوله کې کېښه، د ماشوم به وروله. دریم عمل عقیقه ده. د دې بچي عقیقه به وکړي. عقیقه د ماشوم د پیدایش په 9 ورځ پکار ده. لکه ماشوم د چهارشنبې پر ورځ پیدا شو نو 9 د 9 ورځ راځي، د 9 پر ورځ دی وله وکړي. او که په دغې ونه شوه 14مه بیا 21مه، خو اسانه طریقه دا ده چې په کومه ورځ پیدا یې د هغې نه 1 ورځ مخکې، لکه چهارشنبې پر ورځ پیدا دی نو د 9 پر ورځ دی وله عقیقه وکړي. که په دغه 9 نی نو په بله 9 دی بیا وکړي. که هغه 9 نی بیا دی په بله 9 وکړي. که هغه نی په بله 9 دی وکړي. دې طریقه شوه. عقیقه څه شی دی رونو؟
د عقیقې مسنونه طریقه دا ده چې په دې اوومه ورځ 4 کاره وکړي. یو دا دی چې د دې ماشوم د سر ویښته وخورئ، که هلک او که جینۍ وي. زمونږ پښتانه ورته سرکلې وایي، د سر ویښته وله وخورئ. دویم د سر د هغه ویښتو برابر چاندي به خیرات کی. نو هغه زمانه کې خو د چاندۍ پیسې وې او روپۍ وې، اتله کې به یو خوا ویښته واچول، یو خوا هغه چاندۍ هغه مقدار خیرات به کو. اوس خو هغه شی نشته، نو اندازتن 100-200 روپۍ د چاله خیراتي ورکړي. دریم نوم دی ولکې د ښکلې خشته نوم، مزیدار نوم. حضور پاک مبارک فرمایي چې تاسو نومونه اږدئ خپلو بچو له نو خشته نومونه کېدئ. عبدالله، عبدالرحمن، دا خشته خشته نومونه دی. عبید الرحمن. او یا د صحابه نومونه د پیغمبر علیه السلام صحابه انس، عمر، یا د هغې کنی ابوبکر، عثمان، زید، دا ښکلې خشته نومونه دی. عامر، عمیر، داسې ښکلې نوم دی ولکې دی. یا د پیغمبرانو نومونه لکه یونس، محمد، د نبی علیہ السلام مبارک نوم دی صلی الله علیه وسلم. ابراهیم، آدم، دا د پیغمبرانو نومونه دي. او که جینکۍ وي نو د پیغمبرانو د بیبیانو نومونه، د حضور پاک د بیبیانو نومونه عائشه، صفیه، او دارنګې د نورو پیغمبرانو د بیبیانو نومونه حوا، صفوره، دا ښکلي نومونه دي. یا د حضور پاک د لونو نومونه فاطمه، زینب، رقیه، ام کلثوم. یا د نورو صحابیاتو نومونه ښکلې خشته مزیدار نوم دی کېدي. خراب اوسخا نوم بنیږي. که چا خراب نوم یې ښودي نو بدل دی کی. حضور پاک یو صحابي ورسره وه، صحابي سره سپیم و. وی ستا څه نوم دی؟ وی زما نوم ظالم دی. وی د دې سپي څه نوم دی؟ سپو له به م نومونه یې ښودل. وی د ده نوم راشد دی. غور عجیبه ده. وی ځان له د ظالم نوم مقرر کړی دی. او راشد معنا هدایت یافته، هغه څوک چې په هدایت رواني، هدایت والا، د سمې لار والا. نو سپي له د هدایت والا نوم یې کړی، سمې لار والا. او ځان له ظالم، وی دا نوم بدل کا. دا راشد نوم ځان له کېده او دا ظالم نوم د دې سپي له کېده. یو بیبي راله حضور پاک له تپوس یې وکړه ستا څه نوم دی؟ وی زما بره نوم دی. بره معنا پاکه د ګناه نه. وی د ځان صفایي مه کوئ، د ګناه نه څوک پاک دی. دا نوم دی بدل کا. نوم یې وله بدل کا. یو بل صحابي حضور پاک ته تپوس وکړو ستا څه نوم دی؟ وی زما حزن. حزن سخت ته وایي، سخت مزاج او سخت وي. وی ته خو حزن نیسته، خوی خو نرم دی، ځان له سهل نوم کېده. سهل معنا نرم خوی والا. او ته وایي وی صاحب که ته نه خفه کېږي چې دا نوم کوم نوم راله پلار او مور غیرې دا نه بدلوم. د هغه یو نوسی دی، ډېر لوی عالم دی، سعید ابن مسیب رحمه الله. دا حدیثو لوی استاد دی. وی زمونږ په نیکه دی خدای رحم وکړي چې دا نوم یې بدل کړی وی ښه به وه. وی ځکه چې د دې نوم اثرات زمونږ په خاندان کې پراته دي. هغه نوم بدل نه که حزن سخت نه وي. زمونږ ټول خاندان ستا خوینه سخت دی، سخت. د نومونو یو اثر وي. ښکلي نوم به ایږدې، ډیرانې او پلانکې او ډنګرې، دا څښا نومونه به نه ایږدې. او نه به د کافرانو د نومونو په شانتې نومونه ایږدې. دا د هغوی سره ستا د محبت او د مینې اظهار دی. او مه د ډمانو سړو د ډمانو ښځو نومونه ایږده. دا دې نه معلومیږي چې ستا د دې ډمانو سړو ډمانو ښځو سره مینه ده، نو هغې سره مینه کول نه دي پکار. خشته ښکلې نوم به کېدی. نو یو سر خریل او د سر د ویښتو برابر پیسې چاندي خیرات کول او خشته نوم مقررول. او څلورم که وس د چا کېږي د هلک دپاره 2 ګډان او 2 چیلي، او د جینۍ دپاره 1 ګډ او 1 چیلي چې وس یې کېږي. هغه ګډان یا چیلي به لالې چې قرباني پې کېږي، لکه چیلي او ګډ چې د کالي، د کال نه کم ني. که لمور ګډ دا د 6 میاشت وي خو په شکل د کال ښکاري، نو خیر دی هغه ملالولی شي. د قربانۍ په څاروي کې ایسم د عقیقې نیوي شي، لکه غوا لالی او 6 ایسې د قربانۍ وي او دې پکې ځان له 1 ایسې د عقیقې ونیسي، نو دا هم خیر دی کولی شي. نبی علیہ السلام مبارک فرمایي وی د زوی د عقیقه خامخا وکړئ. که دا هم ونه کړله نو که دا زوی دې په ماشوموالي کې مړ شو نو تاله به د قیامت پر ورځ د خدای په دربار کې سفارش نه کوي. دویم د عقیقې د وینې سره
چې څومره په دې ماشوم وروستو تکلیفونه او مرضونه راځي هغه لاندې توی شي او په ځمکه باندې ختم شي. که یو سړي عقیقه نه ده شوې نو چې دی بوډا دی او زلمی دی نو وروسته هم ځان له عقیقه کولی شي. یو سړی د 40-50 کالو دی اوس هم کولی شي. هر ورځ به څنګه معلوموي نو دی د اندازه ولګوي معلومات دی وکړي چې دا څه پر ورځ پیدا مثلا د جمعې پر ورځ پیدا نو د زیارت پر ورځ د ځان له عقیقه وکړي. د عقیقې غوښه په خپله هم خوړی شي، په خپلو بچو یې هم خوړی شي، په مالدارو هم خوړی شي، په غریبانانو هم خوړی شي، په دوستانو هم خوړی شي او په رشتهدارانو هم خوړی شي. نغد هم ویشلی شي، خوروام پکې جوړولی شي او روج هم پکې اچولی شي. او که د چا وس نه کېږي نو هسې خیرات دې وکړي، صدقه دې وکړي چې څونه یې وس کېږي. زمونږ په وطن کې یو غلط رواج دی، دا خلک اوه توکې را یوځای کړي، ګونګړي وي پکې او لوبیا پکې او ارهري پکې او د جوارو دانې وي پکې او غنمي پکې جواري پکې اوه توکې را یوځای کړي. خدای خبر چې دا د چا کتاب دی؟ دا د دې ښځو خپل کتاب دی. یو د شریعت کتاب دی، یو د دې ښځو خپل کتاب دی. د خپل کتاب ځکه شریعت کې دا نشته. اوس خو خیر دا رواج کم شو، پخوا ډېر زیات و. نو په رکیبو کې به هغه په کوڅو کې لیږل. نو موږ به واړو، موږ به ترې د لوبیا او د چڼې هغه دانې راغونډې کړې، باقي له همدلته ورکړه، خو به موږ غورځول. چې په ارهرو موږ څه کوو، په جنجڼو څه کوو، او په جوارو او په غنمو څوک څه کوي. داسې بې ځایه تاوان دی، د دې څه حقیقت نشته. یو حدیث کې داسې هم راغلی دی چې د هغې قربانۍ د څاروي هغه وینه په ګوته لږه شان راوالي او د دې ماشوم په سر یې راکاږي. بعضې علما خو دې ته مکروه وایي، لیکن اکثر علما وایي چې نه خیر دی، دا ښه دي، ثابت دي د نبي علیه السلام نه. نو هغې نه پوټې وینه راوالي او د ماشوم په دې سر باندې راکاږي پوټې غوندې. که وس یې نه کېږي نو عام خیرات دې وکړي، صدقه دې وکړي، بس دا کافي شوه. دا سنت طریقه شوه د ماشوم. سنت ولا کولی شي ختنه سنت او که نه، خو خیر ده که په اوومه ورځ کوي، که کال پس کوي، که 2 کاله پس کوي، که 3 کاله پس کوي. بعضې ماشومان سنت شوی پیدا شي، لکه زمونږ د دواړو جهانو سردار مبارک، هغه د مور نه سنت شوی پیدا شوی. نور هم ډېر پیغمبران سنت شوی، صالح علیه السلام، لوط علیه السلام، یونس علیه السلام، داسې ډېر پیغمبران سنت شوی پیدا دي. حضور پاک هم سنت شوی پیدا. نو چې کم ماشوم دا سنت شوی پیدا شي یو ډاکټر سره دې پرې مشوره وکړي، ځکه بعض انسان پوره سنت او بعض نامکملي. که پوره سنت نو بیا دوباره د سنت ضرورت یې نشته. او که ډاکټر ورته وایي چې نه دا نیمګړی سنت دی، څه غوښه باقي پاتې ده، نو هغه دې پرېږدي وله. او د سنت دپاره څه خاص ورځ مقرر نه ده. بعضې خلک په 2 ورځ سنت هم کوي، دا څه خاص ورځ مقرره نه ده. په 2 هم کولی شي، په بل هم کولی شي او په بل هم کولی شي. ښه دا ماشوم چې څومره لویږي دی د بوزي او عالم له دا خپل ماشومان دا مسنون دي، او عالم ته وایي زما دې بچي ته دعا وکړه. حضور پاک له به صحابو خپل بچي راوستل، وی صاحب زما دې ماشوم ته دعا وکړه، نو نبي علیه السلام به ورته دعا کوله. او بیا پردې ماشوم په غېږ کې د مینې د وجې نه اغېشتېدل دا هم سنت دي. یو بیبي وایي وی ما خپل ماشوم نبي علیه السلام مبارک له راوسته، وی حضور پاک په خپل غېږ کې کېنه، وی ناګهانه هغه ماشوم د پیغمبر علیه السلام په جامه متیازې وکړې. ګوره دونه مینه. دې کې یو حکمت دی چې ماشوم متیازې وکړي د پیغمبر علیه السلام په جامه چې امت ته طریقه معلومه شي. دې کې الله دا حکمت وی راشئ دا څادر واخلئ او په دې باندې اوبه واړوئ، دا څادر ووینځئ. نو ماشوم نه به کرکه د پردي نه نه کوې. قسم دی حضور پاک ماشومان په خپل رونو او پتون هم کېنولی دي. یو صحابي وی ما خپل بچی نبی علیه السلام له بوته، وی په دې خپل رونې کېنه. وی بیا د پیغمبر علیه السلام څه کار کې توجه پیدا شوه، وی ما هغه ماشوم غلي اوچت کا خوا مې که، وی چې توجه یې دې خوا شوه ماشوم څه شو؟ وی مونږ وی چې صاحب هغه هم درنه اوچت که. نو یو نیک سړي له خپل بچي بوځی چې هغه ورته دعاګانې کوي. حضرت انس مور راوسته او حضور پاک ته کېنو، وی صاحب دا انس ستا خادم دی، دعا وله وکړه. نو حضور پاک وله 3 دعاګانې وکړې. یو دعا ده چې یا الله د ده په عمر کې برکت واچې، اللهم بارک له فی عمره و ماله و رزقه، اللهم بارک له فی عمره و ماله و ولده. خدای عمر کې ولا برکت واچې، او په مال کې ولا برکت واچې، او په اولاد کې ولا برکت واچې. داسې قشته دعا وکړه. حضرت انس وایي وی 2 کم سل بچي خو مې اوس هم لیدلي دي زما شته،
دوه کم سل زامن او نوسی او نور دې پکې خدای خیر واچي ځکه چې حضور پاک راته د بچو دعا کړې او په مال کې برکت ده چې د نورو خلکو باغ به په کال کې یو ځل میوه کوله او زما مال باغ به په کال کې 2 ځله میوه کوله او په عمر کې برکت هغه دا چې د 100 نه عمر اوړېدلی او په صحت روغ او غاښ هم نو غورځېدلی او په سر او په ګیره کې سپین ویښته هم نري پیدا شي نو یو نیک سړي له بچي بوزه دا مستونه طریقه ده او هغه ته وایه چې زما دې بچي ته دعا وکړه هغه دې غېږ کې والي دا هم سنت دی او دې ماشوم ته د مال او د عمر او د رزق دعا وکړي څومره چې لویږي بچی د ځان نه مه جدا کوه ځان سره جومات ته بوزه عالم لی بوزه د هغه د عقیدې اصلاح کوه د عمل اصلاح یې کوه عقیده ورته ښایه ښکلې او ښکلې مزېدار عمل ورته ښایه په دې به د ماشوم ستا نه وروسته ستا ذخیره ده خلک د خپل باغ خدمت کوي که نه کوي څه له باغ کوي دې له کوي چې دا باغ کامیاب کړم که زه سبا بوډی یم د دې مدن به ماله راځي نو دا بچې ستا میوه ده دا ستا یو باغچه ده دا اولاد د دې ښه تربیت وکړه مزېدار چې ته سبا خیرت ته لاړ شي چې د دې باغ میوه در پسې در رسېږي او که تا وله ښه تربیت ونه که او خراب تربیت تی وله وکړه نو سبا به ته قبر کې پروت او د دغه خراب نقصان به در پسې در روان د بچو به ښه تربیت کې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه ده یو سړی زوی وو دا سړی راغی حضرت عمر فاروق ته شکایت وکړي صاحب زوی ووالم هغه سمنجاري کې د زوی راولې چې زوی یې وله راوسته هغه سره یو غټ کوتک و دا میخ د میخو دا غټ د کټ د بازو مره یو کوتک او سخا خپې یې نیولې وې او سخا مخ او سخا سر دا ستا زوی دی او هلکه دا سپي دې سخا نیولې دي مخ دې سخا نیولې دی ته مونځ نه کوې لا سپي نین دی وی نه صاحب زه خو مونځ نه پېژنم ما له خو مونځ نه راځي او نه اودس راځي وی ستا نوم څه دی وی زما نوم جعل دی جعل په عربۍ کې ګونګټ ته وایي ګونګټ مې نوم دی پلار ته یې وله مخ ور واړو نیکبخته تا دې زوی له ګونګټ نوم ایښودی چې ته خشته نوم نو چې تا دې زوی له ایښودی وي داسې نوم دې وله څخه ایښودی دی د پیغمبر نوم یا د صحابو نوم دا تا چېته نه مونته ګونګټ نوم ایږدې زوی له وی دا زوی پلار دی ولې والی دی ګوره دې پلار ته یې وله مخ واړو وی دا اودس چل دی ورته نه دی ښولی د مونځ چل دی ورته نه دی ښولی انا مونځ پېژنې او نه اودس دا خو به لومبې ورته تخی استاد له به یې بوځې عالم له به یې بوځې هغه به ورته چل وښیي نه دی ورته اودس چل وښو نه دی د مونځ چل ښولی دی نه د قرآن ورته ښولی دی نه د ذکر استه نه دی خبر وی دا پلار دی ونیوالی دی وی صاحب زه چې په ښه بده پوه شیم نو دې پلار راله دا کوتک را کړی دی او دا غټ خري دی را کړي چې دا ځنګل ته بوزه او سره وه دقه چلې راته ښولی دی او دې بابا راته ویلي چې دا خره کله په جګړه شي په یو بل چکونه لګوي نو خر به زه کوم ځای نه نیسي خر خو د خپې نه نشي نو تاله لته در کوي نو ده راته دا چل ښولی چې دا کوتک به دې دواړو له په منځ کې را بری نو یو به یو خوا تښتي بل به بل خوا تښتي نو زما خره چې کله په جګړه شي کوتک اوچت کم نیمین لی واله راوبرو په دې خلاص شي وی نن چې کور ته رالم نو بابا او بیبې مې په جګړو د یو بل ګریوانونه یې نیولي چغه مې ورته وواله بابا پرېږده مور مې ده بیبي پرېږده بابا مې دی وی خوند یې نه کو یو بل یې نیولي و د ګریوانه وی چې ده کم چل خولی او مې وکړه کوتک مې اوچت کو دې میانده مې وله راوبرو یو خوا تښتېده او بل خوا خو د خوش قسمتۍ نه هغه کوتک مې د بابا په سر ور برابر حضرت عمر رضی الله عنه ورته وی ګوره غلطي د زوی م ده خو ستا غټه غلطي ده تا ده ته عقل نه دی ښولی ادب دې ورته نه دی ښولی دین دې ورته نه دی ښولی شریعت دې ورته نه دی ښولی هغه د مور او پلار نه څه خبر دی د پلار د حق نه څه خبر او د مور د حق نه څه خبر د پلار احترام به هغه څوک کوي چې د پلار د حق نه خبري د مور احترام به هغه څوک کوي چې د مور د حق نه خبري یو بچی چې ته چا کالج کې داخل کړی هاسټل کې دی راوړو پلار یې ملاقات له ورغی نو پخوا خو به د خلکو غټې د خامتا جامې چولې وې او د خامتا پټکي به یې والي او سپلی به هم زړې وې دومره مالداري هم نه وه غریب هم شال بیشل د خامتا جامو کې او د خیرن پټکي سره لاړل ته ورغی چې د زوی ملاقات کو چې ورغی هغه زوی نه چا تپوس وکړ وی دا څوک دی پې شرمېده وی دا زمونږ میخې ساتي د میخو مزدور دی میخې راله ساتي شرمېده پې
چې دې بار ووته چې چای مې راوړله پلار نه چا تپوس کوي دا دې څه دی وی دا مې زوی دی او زه پلار یم وی خو وی چې دا زمونږ د میخو سړی دی میخې راله ساتي وی او د مور میخه ده دی وله ساتم مور یې میخه ده دی د میخې مزدور مور وله ساتم دا ولې دا عقل دی مونږ بچو ته نه دی ښولی زمونږ ماشوم بچی چې پیدا شي نو مونږ ورته صرف یوه لاره ښایو بچی ډاکټر به جوړېږي انجینیر به جوړېږي افسر به جوړېږي او غټه تنخوا به پیدا کړي او ډېرې پیسې به ګټې دا ورته غوږ کې ټیک ده ډاکټري جوړېدل ښه خبره ده یو سړی ډاکټر شي ستا د صحت علاج به وکړي ستا صحت ښي مونځ به وکړي انجینیر جوړېدل بهتره خبره ده د دنیا نظام په انجینیرۍ روان دی دا بجلی چې موږ په جومات کې استعمالو اوبه پرې راوباسو ګاډو کې ګرځو جزونو کې ګرځو انجینیرانو برکت دی بېشک دا ښه پیشه ده بهترینه پیشه ده دنیا نظام پرې روان دی اقتصادي معاشي ماهر جوړول ښه خبره ده د دنیا نظام په هغې روان دی لیکن ورسره په یو پنځو کې یو خو اقدام ورته ووایه چې قرآن هم زده که که نه پنځه بچي دي نو زه څلور اخوا که نو یو خو قرآن ته هم زده که که نه قرآن ضروري نه دی ډاکټري انجینري اقتصادیات و مهارت معاشیات او دا ضروري څیزونه دي بېشک موږ منو خو دا قرآن هم ضروري دی که نه پیغمبر هم ضروري دی خیرت هم ضروري دی دین هم ضروري دی حیا او پرده هم ضروري ده ډېر هم یو پکې وقف که که نه پکار دی چې نیم په نیمه فیصله وکړي دا نیم دولیان او نیمه خیرت لا نو نیم په نیمه هم نه خیر دی څلورو کې یو ورکه په پنځو کې یو ورکه دین ده دا حق د دین در باندې شته که نشته دا نور څیزونه د دنیا دپاره دي دین د چا دپاره دی اخیرت دپاره نو اخیرت ژوند دی زیات دی که د دنیا دی زیات دی د دنیا د لږ ژوند دپاره ټول بچي وقف او د اخیرت د هغه لوی ژوند دپاره پکې یو هم نشته هلکه دا ضروري دی نه ضروري نه دی مونږ خو د دې د ضرورت نه انکار نه کوو خو هغه هم ضروري څیزونه دي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بناستو درس پې کو او د درس د فقه د جزئیات به راایستل د قرآن او د حدیث نه پلار دې ته وایي امام محمد ابن حسن د پلار نوم حسن دی هغه د امام محمد راوسته امام صاحب ته کېنه مولانا صاحب دا بچی ما راوستی دی او دته څه علم وښایه دا بچی یې ډېر ښه شته و ښکلي و نو هغه وی چې دی خو نوجوانه لږ دی خو د دې نورو طالبانو سره یو ځای اوس نشم وسولی وی بابا دې بوز او قرآن پې یاد که چې کله قرآن دې پې یاد که نو بیا راوله بیا به ورته علم وښایو مطلب دا چې په دوه درې کاله کې به دې قرآن یاد کړي نو بیا به عمر زیات شوي په مخ به ګیره راغلي هغه چې لاړ په اوور ورځې پس راغی بیا یې راوسته وی مولانا صاحب دا بچی مې راوستی دې ته څه د فقه مسایل وښایه وی بابا تا ته ما نه وي چې قرآن پې یاد که وی یاد یې که په اوور ورځې کې الله داسې پوه او علم حافظه ورکړې وه چې امام محمد صاحب په اوور ورځې کې قرآن شریف یاد کړی امام صاحب ورسره خواري وکړه داسې خواري ورسره وکړه چې یو بهترین عالم ته جوړ شو داسې عالم ته جوړ شو چې د هغه د برکت نه امام شافعي رحمت الله علیه لوی امام دی او نن د دنیا یو ډېره لوی حصه د هغه تقلید کوي د هغه په مسایلو عمل کوي د امام محمد شاګرد دی او امام شافعي صاحب وایي که امام محمد نه وی نو د شافعي نه به شافعي نه وي جوړ شوی لوی شخصیت ته الله جوړ امام ابو یوسف رحمت الله علیه د خپل نوم یعقوب دی مور دوبي له لېږلې وي دوبي سره د رنګ سازۍ چل زده که په لاره روانو د امام صاحب مجلس دی طالبان ورسره ناست دی او درس دی یاره ته وګوره دا جومات کې دا جلسه ده څه ده چې راننوت ملا صاحب لګیا یې درس کوي ورېږه کښېنم چې دا دوی څه وایي دا مولیان طالبان څه کوي چې کښېناسته خبر وله خوند ورکړه چې حضور پاک مبارک خدا وایي یاره دا خو د پیغمبر خبره ده الله خدا وایي دا خو د الله خبره ده ولې خوند ورکړه وخت به یې دلته تېره دوبي شکایت وکړه امام ابو یوسف مور ته یعقوب یې نوم و بیا بچی خو دې نه راځي مور ورته بچی تازه لېږم دوبي له چې چل زده کې ته څه کې ولې نه ځې مور یې لار کې یو ملا صاحب ډېرې ښکلې ښکلې مسلې کوي ډېرې ښه شته د خدای خبرې کوي د خدای د رسول خبرې کوي ما له ډېر خوند راکوي هغه ته کښېنم ای بچې دا خبرې نور خلک شته هغوی به کوي که نه موږ به څه خورو ډوډۍ به د کوم ځای نه ته چې دا چل زده نه کې دوبي سره نو زه به څه خورم او ته به څه خورې پرېږده دا طالبان مولیان نور لږ دي هغوی به کوي ده له خوند ورکړی وړه کې هغه خبرې پرتې وې نه ته چې مور به ولېږم دقسې به راغی کې به ناست امام صاحب ته یو ځل ورله مور راله امام صاحب ته مخامخ ودرېده ای ملا صاحب امام صاحب ورته ویلې وی د ما دا بچی دې ماله خراب کړ برباد دی که د ما بچی لوپر دی که شر دی که ولې
مورې څه چل دی زه یې لېږم دوبي له چې دی څه هنر زده کړي چل زده کړي هنر زده کړي نو تا ځان سره کېنولی دی هنر یې زده نه کړه زه به څه خورم دی به څه خوري امام صاحب ورته وایي مورې نو په یو ورځ کې خو هنر نه زده کېږي زه ورته ښیم که نه هغې نه بهتر هنر ورته ښیم وی ته ورته څه هنر ښیې وی زه ورته داسې هنر ښیم چې مورې سبا به بیا ته د پستې او د بادامو حلواګانې خورې داسې هنر ورته ښیم خو یو ورځ کې خو نه کېږي که نه لږ صبر وکړه چې څه ورځې تېرې کړي هنر به زده کړي نو چې کوم رنګساز دی هغسې هنر به نه بهترین هنر ورته ښیم د بادامو د پستې جلغوزو غوزانو حلواګانې به خورې وی دا خو ډېر ښه دي ښایه خو ستا چې ښایه ورته خو په دې نیت و چې دا خو دا به ورته څه ورته ښایي امام ابو یوسف نه خدای عالم جوړ که داسې عالم ته خدای پاک جوړ که چې د هارون الرشید قاضي القضات جوړ شو چیف جسټس چې ورته وایي نن زموږ چودھري صاحب چې په کومه عهده ناست دی چیف جسټس د هارون الرشید او هر وخت به هارون الرشید سره ناستو که هغه به مدینې شریفې ته ته دی به ورسره و که هغه به شام یمن ته ته چې هغه له به کومه سورلي و هغه سورلي به د امام ابو یوسف هم وه او هارون الرشید به ډېر زیات قدر او ډېر احترام کو انتهایی زیات احترام او د چې څنګه د هارون الرشید پروټوکول دی دقه سره د قدر د پولیس او د هغه زمانې چې څه شاندار محل او اس او غلامان او مریان مخکې وروسته منډې وی مورې خوشحاله ده یو ځل هارون الرشید ځان له د هغه یو خاص سړی و هغه به حلوا پخوله هغه حلوا یې پخه کړه هارون الرشید ده هغه حلوا ډېره مزېداره او پستې دي بادام چنغوزي دا پکې دي یاره وایي دا قاضي صاحب له یوسې قاضي القضات له یوسې امام ابو یوسف له هغه حلوا راولېږله اتفاق ته ګوره چې دغه وخت کې امام ابو یوسف سره مور ناسته ده چې حلوې راوړه وی مورې دا وخوره بچې دا څه دي وی د ما د استاز خبره دې یاده ده څه یې درته ویلي زما استاد امام ابو حنیفه چې زوی ته دې داسې هنر ښیم چې سبا به د بادامو د پستې حلوا خورې هغه هنر مې زده کړی دی خوره د بادامو د پستې حلوا وی ستا په استاز دی الله رحم وکړي ستا په استاز دی الله رحم وکړي که ته هغه سره نه وې ناست بچې جامې به دې نن د رنګونو ډکې وې سر به دې سرتورو نور ته به ناست وې او هېڅ ډوډۍ به نه وه د رنګساز به څونه تنخې نن به نور ته ناست وې نن به د جامې د مختلفو رنګونو نه ډک نن د باندې مخ او لاس تک تور د رنګونو نه ډک او داسې هنر یې درته بچې ښولی دی جامه دې سپینه بادشاه دې اس نیسي او ګرځی دی ستا په استاز دی الله ډېر لوی رحم وکړي نو امام ابو یوسف نه هغه شی خدای جوړ که چې کله مړ شو چا په خوب کې امام محمد ولید امام محمد الله د سره څوک کړل امام صاحب دا لومبې شاګرد وایي چې الله ته مخامخ شم وی یارېدم چې خدای ته به راسره څه کوې وایي ما ته وایي چې مه یارېږه دنیا کې مې ستا سینه د خپل کتاب او د خپل پیغمبر د کتاب د علم نه ډکه کړې وه او کم سینه چې د خپل پیغمبر او د خپل کتاب د علم نه ډکه کم هغه سینه د جهنم د اور نه ډکو علم نور دی رڼا ده او د جهنم اور ظلمت او تیاره ده نو تیاره او رڼا نه جمع کېږي یا به تیاري یا به رڼا یا به علم خو نور دی رڼا ده د قرآن او د حدیث یا به سینه کې دا شی پروت دي او یا جهنم اور خو تیاره ده دا دواړه کم دی یو ځای کې وی بیا مې تپوس وکړه چې امام ابو یوسف څه شو وی بره مرتبه کې ناست دی بیا مې تپوس وکړه چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه څه شو وی د هغه خو تپوس مې وکړه خو په ډېرو اوچتو مرتبو کې ناست هوښیار مور او پلار دی ته وایي ترکی او تاجرو ډېر زیات مالدارو او د خپل علاقې امیر دی امیر یو ځل یې میلمانه راغلل میلمانې بوتل خپل باغ ته د هغه یو باغ و اعلی باغ کې هر قسمه میوې وي چې باغ ته یې بوتل د باغ یو غلام و د هغه غلام نوم مبارک و دی خپل غلام ته وي د مبارک ته اله مبارک یو انار خشته وګوره راوړه چې مبارک یو انار وکته اوس هغه خدای ته وکتل چې راشه غټ انار یو څه چې ډېرې دانې وي پکې او د خپل امیر صاحب ته مخکې کېښو صاحب دا انار چې هغه مات که دانې یې تروې وې بل راوړه چې بل یې راوړه مات یې کم ترې خو چې بل راوړه غصه شو ورته ځکه دې امیر د خپلو میلمنو ته د ډېر صفت کړی چې د ما دغسې د باغ یو نوکر دی مزدور دی ډېره ښه خصمانه کوي یو ډېر ښایسته باغ یې راله جوړ کړی دی هر قسمه میوه ده پکې ملامته شو چې دا څنګه باغ نوکر دی دې خوږ او تریو انار نه پېژنو هغه اناردانې انار یې تراوه ترش بل راوړه بل یې هم تریو از غصه شو د باغ څه خدمت کوې وی صاحب زه خو دې له تا نه یم ساتلی چې زه تریو خوب به ګورم زه چې څه مقصد لا تا مقرر کړیم هغه مقصد زما پوره دی باغ به خشته ساتم څوکۍ کوم خصمانه کوم راشه بوټي وګوره څونه خشته ګلونو ته وګوره ته به د دې انار نه خورې وی نه
انار ستا د دې ټول باغ میوه ما په دې زندګۍ کې په دا ژبه نه دی ښودی، خو حرامه ده، ګناه ده، ما کار څه دی؟ خوشحاله شو، سترګې نورې موچته شي. وی ښه داسې کار دی، نن به ستا په دې باغ ته بل څوک مقرر کړي او ته به زما په کور کې دننه خدمت کې په محل کې. ته خو ډېره لالي وخته، په تا د باغ خدمت نه کوم، د خپل کور د محل زما بچو هلته به راځي، هلته یې منتقل چې هلته یې منتقل که خپل محل ته. دا امیر صاحب یو ځل پریشانه ناست دی، ډېر پریشانه خفه دی. دا مبارک ورته وی حضرت نن ډېر پریشانه نه؟ وی یو یم پریشانه. صاحب ولې پریشانه؟ وی زما یو لور ده، ډېره زیات تا ته پته ده، ډېره خوبصورته. واقعي او د دنیا بادشاهان زامن له ځان له غواړي او مالداران خلک غواړي، فیصله نشم کولی. د دې لور را سره فکر دی چې خدای دا چاله ورکم، په دې سوچ کې مې چې هسې نه داسې ځای کې ورکم چې سبا دا خپی. واقعي اولاد سره بیا پلار مور خپی چې دا خپی، خاوند ورسره ظلم نه کوي، زیاتې ورسره نه کوي. دا څه وکړم؟ په دې پریشانۍ کې پروت دی. دا مبارک ورته وی صاحب دا خو د پریشانۍ څه خبره نه ده، زه یو مشوره درکړم. او وایه مبارکه ته خو خالق یې، ښه سړی وکړه مشوره. وی ګوره زمونږ خوشحاله ژوند د خپل ښکلي پیغمبر د سنتو په تابعدارۍ کې دی. زمونږ ښکلی پیغمبر چې نو راغلی د هغې نه مخکې خلک په ډېر لوی جهالت کې پراته وو، او زمونږ ښکلی پیغمبر چې راغی خلکو ته ښکلې طریقې ښولې، نو خلکو خوشحاله ژوند تېر کړ. نو موږ به دنیا کامیابي په دې کې ده چې د پیغمبر علیه السلام په طریقه عمل وکړو، او د آخرت کامیابي په دې کې ده، او سکون به وي، اطمینان به وي. نو صاحب زما خدای ده چې کم په دې رشتو کې نیک انساني، د خدای او د رسول نه یریدونکي انساني، او د پیغمبر علیه السلام د طریقو پابند انساني، دا لور دی هغه له ورکړه. مالدارۍ او غریبۍ ته یې مه ګوره، مالدار دی غریب دی هر څوک چې دی، خو چې د خدای نه یریږي نو ستا د لور حق به ساتي. چې د الله نه نه یریږي که مالدار مې ستا د لور حق به نه ادا کوي، چې د سنتو تابع وي لور به دې ورسره خوشحاله. الله به ستا د لور او د هغې په زړه کې برکت واچوي، خوشحالي به خو د الله په لاس کې ده، مستقبل جون خو د الله په لاس کې دی. نو چې ته د الله او د رسول د تابعدارۍ خیال وساتې، انشاءالله چې لور به دې خوشحاله وي، زوم به دې خوشحاله وي، او ته به هم خوشحاله وي. هېڅ فکر مه کوه، دې کې د فکر خبره خو نشته. او بیا مثال ورکړه چې حضور پاک مبارک وګوره څومره لوی شخصیت و، او د خپله لاس یې خپله لور حضرت علي له ورکړه چې د هغې سم نو. حضرت علي صاحب واقعي چې مدینې ته هجرت وکړي سیم نو، خپل کور هم د علي صاحب نو، کور کې منګې نو، او د خپله لاس یې وله لور ورکړې ده. او فلانکي صحابي حضرت عمر ته وګوره، حضرت ابوبکر ته وګوره، دا مثالونه یې ورکړل. بس بادشاه ورته وی غامر وی مبارکه الله د سره خو که زما خو د زړه غم غوس کړ. لاړ ښځې ته کېناسته، ښځې ما له خدای مبارک ډېره ښه مشوره راکړه. ښځه ورته وي یو لا خو ښه مشوره در کړې ده، بس چې څوک په رشتو له راځي دی کې وګوره چې کوم دینداره دی، د مونځ پابند دی، الله نه یریږي، زړه کې د خدای یره ده، بس هغې له به یې ورکړو. ښځې یو خبره درته نه کوم، وایه سړیه وی دا مبارک ښه ده چې در یې ورکړو، دا څومره دینداره دی او څومره نیک دی، زمونږ په دې کور کې اوړې راوړي، او زمونږ د باغ میوې قدر یې نه ساتلې. نوکر له ښځه باندې خو پیریان راشي که نه، نوکر غلام چې زمونږ غلامي کوي، زمونږ سونو ته ګیاګانې چې او زمونږ خدمت کوي، دله ورکړو. ګوره ښځې دکې غلامي پرېږده چې زه به لور ورکړم نو غلامۍ نه به وځي که نه، مال به وله ورکړم که نه، زمونږ د کور بنده به شي که نه. خبره خو خلاصه شوه. خلک به څه وایي؟ ګوره ښځې خلک پرېږده، الله به څه وایي، الله به خوشحاله شي. نیک هلک دی زمونږ لور به ورسره خوشحاله وي. ښځې په څه طریقه رضا کړه او هغه خپله لور یې مبارک ته په نکاح کړه. مبارک ته یې راوغوښته تا له لور په نکاح در کوم، صاحب زه به ستا لور څنګه ساتم، ما سره به څنګه ګزاره کوي. خیر هم مجبور کړه لور یې ورته په نکاح کړه. ګوره وایي ښه صاحبه چې ما ته یې لور په نکاح کړه نو ګورې دا زما ښځه بیا پکې منځ کې ګوتې نه وې، نه هېڅ ګوتې پکې نه وه، ته پېشه او ښځه دې پېشه. چې څنګه راواده شوه ښځې ته یې ووایي وایي داسې کار دې خفه کېږه ما، زه به تا له ډوډۍ را لېږم او که ستا د پلار د کور ډوډۍ تا له راځي هغې به ګوتې نه وړې، زه چې را لېږم هغه خورې، که سپور یو کال څنګه او زه به څلوېښت ورځې پس تا سره بیا ملاقات کوم. څلوېښت ورځې به هغه غریب ستان له څه مزدوري ارڅه کول او دله به هغه ډوډۍ را لېږله ښځې له. څلوېښت ورځې پس کور ته راغی، وایي ته خو به خفې، خو نه زما یو مقصد و، ستا پلار نیک سړی دی ما ته پته ده، خو بیا هم امیر دی بادشاه دی کېدای شي په رزق کې څه حراموالي وي، نو ما مزدوري خواري وکړه ستا د پلار نه پټه او ما حلال رزق په تا 40 ورځې خوړو چې ستا په وجود کې ستا د پلار د کور کومه وینه چې هغه خواچي او دا پاکه وینه جوړه شي. ولې نیت مې سره نیت مې دا دی چې که موږ له خدای بچی راکړه الله نه به غواړو نو زه په هغه بچي د پیغمبر علیه السلام د احادیثو خدمت کول غواړم، علم پې زده کوم، نو چې ستا وینه هم پاکوي زما هم پاکوي او بچی هم الله پاک راکړي نو دا به ډېر خوند به وکړي. ډېره ښه ده. خدای پاک وله بچی ورکړه، هغه نوم کېښود عبدالله، عبدالله ابن مبارک، ښایسته نوم یې وله کېښود. اوس ګوره قدرت ته هغه سړی مړ شو، هغه امیر تاجر
بلا مال دته مبارک ته پاتې شو. مور او پلار دا ماشوم لویی خدمت تاریخي خبره ده، حقیقي داسې حقیقي خبره لکه د روسپیکر د مخ ته چې ګورې د دروغو منګلت قصه نه ده، تاریخي واقعیت دي، مضبوط تاریخي. ورو لویده مور او پلار ورسره خدمت کوي چې دنه نیک جوړ شي، دنه خشته عالم جوړ شي. د الله یو اراده یو د بنده بل دی. په دې لکانه کې بل طرف ته ته پیسې ډېره وه، دولت ډېرو، نو بس پرنګ چباب پسې ګرځېده، په شرابونو پسې سر شو او په لوپرو پسې سر شو. مور هم ورته جاړه او پلار هم ورته یا بچې مونږ خو ستا دپاره ډېره خواري کړې، مونږ خو د الله نه ته داسې نه وي غوښتې، ته څه کې. مور هم جړل او پلار هم جړل او دو پیسې غشتې او په لوپرو پسې ګرځېده. مور او پلار الله ته دعاګانې کولې، د مور او پلار دعا الله د بچو دپاره قبلوي. امام بخاري رحمت الله علیه چې کله پیدا شو په سترګو ړوند شو، مور الله ته جړل، یا الله ما خو دا بچې دی له نو غوښتې، دی خو ما غوښتې چې دی ستا د خپل پیغمبر علم حاصل کړي. الله دا خو ړوند شو، دی به علم څنګه حاصلوي؟ حضرت ابراهیم علیه السلام یې په خوب کې ولیده، هغه وله زیر یې ورکړه، بیبي جاړه ما زوی دی خدای جوړ کړی دی. چې د خوبه را پاڅېده، امام بخاري یې وکت، خدای پاک یې سترګې جوړې کړې. د مور پلار دعا الله د بچو دپاره قبلوي. نو هوښیاران بچي هغه چې د مور او پلار نه دعا والي، خیرت یې نه الي، د مور او پلار په خبره عمل وکړي، ازار د خولې نه نه وباسي. بعضې وخت دې مستي وکړي او د مور یا د پلار د زړه نه یو ازار وځي، بیا پرې وروسته مور او پلار هم خفه او دې هم خفه، خو یو تیږه ده او یو میزایل دی چې خوشې شو، بس د مور او پلار له به نه ازاره کړي. په سوونو مثالونه به درته وښیم چې چا د مور او پلار له ازار کړی دی نو ژوند یې خراب دی. مور او پلارو ته دعا کوي چې الله زموږ دا بچی نه کړي. د یو ځل یو باغ کې ملاست دی، اوده دی، دی خوب ویني خوب، وی په یو باغ کې ملاست یم او اوده او یو مرغۍ راله او د باغ په یو څانګه کېناسته او هغه مرغۍ لګیا ده د قرآن شریف تلاوت کوي، الله ورته هدایت نصیب کوي. مرغۍ وایي الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله. معنی څه ده؟ مسلمان له اوسه پورې هغه وخت نه دی راغلی چې د ده په زړه کې د الله یره پیدا شي. مسلمان اوسه پورې دا سوچ نه دی کړی، دا وخت اوسه پورې نه دی راغلی چې زړه کې د الله یره پیدا شي، چې دا خوب یې ولید راویښ شو، خو دا مرغۍ خو ما ته هر څه واورم، دا خو الله د مرغۍ د خولې نه دا اواز وویسته، بس راغې توبه وویسته. خو دا خراب سړی چې بیا توبه وباسي، توبه هم بل شانتي، پس چې مضبوطه توبه وویسته، زما د توبه یې الله بیا به داسې نه کوم. پلار ته بابا بس زما د لوفرۍ نه توبه، پیسې راکړه تجارت کوم. څونه پیسې؟ 50,000 راکړه. 50,000 دراهم یې وله ورکړل، ډېر شي او درهم ډېر لوی قیمت لري، یې ورکړل. بابا زه به څه موده بار یم تجارت به کوم، بس دې کلي کې نور نه دا د لوپرۍ کلی دی. بچې خدای را سره خو که مونږ خو دین له غوښتی وې، تجارت له مې هم نه یې غوښتی، علم له مې غوښتی، د پیغمبر د احادیثو خدمت له مې غوښتی، ما دې له نه یې غوښتی، خو زه د لوپرۍ نه دام ښه ده دې خوا خو شوې که نه. 50,000 روپۍ واغېشتې درهم، لړ جي علم یې شروع کړ، تجارت نه علم ګرځېده. یو کلي ته دا د سره د پیغمبر علیه السلام یو حدیث دی، هغه نه داسې خو نو کنده اوس چې دا چاپخانې دي او کتابونه دي هر چا سره، داسې نه وه. خو د حضور پاک نه صحابه او احادیث واورېدل، د صحابو نه تابعینو واورېدل. یو کلي کې به یو سړی و، هغه سره به 10-12 احادیث یاد به ورته، یا به لیکلي ورسره، بل کلي کې بل کلي کې بل کلي کې، نه اخبارات دي، نه رسالې شته او نه چاپخانې شته. دې ګرځېده ورپسې 4,000 استادانو پسې وګرځېد، 4,000 استادانو پسې. ته خپله اندازه ولګوه چې دا 4,000 استادان خو په یو کلي کې نو، په یو ضلع کې به نو، په یو ملک کې به نو. دې د خراسان د مروې علاقې مروزي ورته وایي، او دې سی به د هغې خراسان د علاقې نه را روان شو افغانستان او عراق او کوفه او شام او بصره او سعودي او مصر او یمن، په دې نیمه دنیا وګرځېد. هغه سره 15 حدیثه دي ګرځي، هغه ته اخلي، بل سره 15 حدیثه دي، هغه نه لیکي ځان سره، بل سره دي بل سره دي، هنخته دې لګیا دی، بلا احادیث را جمع کړل. دا 118 هجري ده، ها 118 هجري د پیغمبر علیه السلام د هجرت 113 کاله تیر شوي او د وفات په 181 هجري کې دی. بالکل نږدې زمانه ده، ډېره نږدې زمانه ده. راغی ډېره موده پس او بلا وساروي بار کړي دي په کتابونو، کجاوې ډکې دي او د پاسه پې څادرونه پراته دي. چې څنګه راغی پلار ته چا الوې، پلار ورته د ډېرې خوشحالۍ نه بار استقبال له ورغی. د شکل هم ښه شته و، جامې هم ښه شته وه، د سړي د رنګ نه پته لګي چې دا لوپر نه دی. پلار خوشحاله چې د بچي مې تجارت وکړه، عالم نه شو خیر دی، خو به دې ته به تجارت له تللی دی، خو زه بیا هم څه نه څه ګټه به یې کړي و، خان یې راوستل. چې دې څنګه راغی بچې څه دې وکړل؟ بابا ناشنا تجارت مې وکړ. بچې څنګه تجارت دې وکړ؟ ګوره د نور خلک چې دي
په دې تمه دی چې د خلوی تجارت کړی دی. بابا داسې تجارت مې وکړه چې خلک چې د تجارت کوي صرف دنیا ګټي، ما داسې تجارت وکړه چې انشاءالله زما ستا دنیا به م ښه خیرت به م ښي. ناشنا تجارت مې وکړه، زبردسته ګټه مې وکړه. بچي خو راته ووایه څه تجارت دې وکړه؟ هغه بار نه یې ورته کتابونو بار نه څادر لرې کړه، وایي دا تجارت مې وکړه. دا سري دا د حضور پاک مبارک حدیث دی، ما را جمع کړي دي. 4,000 استادانو پسې بابا ګرځېدلې او ډېر لوی محنت مې وکړه. پلار یې خوشحالۍ نه وجړل. بچي دقه مېرمانو د مشه 10,000 اشرفۍ وله نورې ورکړې. بچې ځکه نه که تجارت کې دې څه کمي وي باقي پوره کړه. عبدالله بن مبارک نه الله څوک جوړ کړل؟ د امام ابو حنیفه شاګرد دی، د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، د امام مالک رحمت الله علیه شاګرد دی، او د امام شافعي استاد دی، د امام احمد ابن حنبل غوندې سړي استاد دی. لوی شخصیت ته الله جوړ. دومره مال خدای ورکړه. ګوره د دین برکت ته ګوره چې ته یو ملا به م نه لري چې لوږې مړه دی، چې په سچه د علم خدمت کوي. ډوډۍ خدای هر چاله ورکوي، جامه الله هر چاله ورکوي. چې دا علم وکړم ډوډۍ به د کوم ځای نه وي. هیرونو دا ډوډۍ د چا په لاس کې ده؟ د الله. نو چې یو سړي ځان الله ته وقف کړه ډوډۍ به نه ورکوي. دوه ورونه دي، دوه، یو به حضور پاک سره کېناستی ده، یو به تجارت کو. 2 صحابه دي. چې کم څار دي مزدوري کوي. یو ورځ راغی نبي علیه السلام ته کېناست، وایي صاحب یو شکایت مې راوړی. وایي زه لګیا یم سهار نه مازدیګره ماښام پورې مزدوري کوم، ډوډۍ راوړم، او دا یو تا سره تیارې له راشي، دلته ټولو تا سره ناست دي، ماښام راشي تیاره ډوډۍ له. نو ته مهرباني وکړه درته ووایه چې ما سره لږه غوندې مزدوري کوي. حضور پاک ورته وفرمایل دا تاله چې خدای کومه ډوډۍ درکړي دا د برکته درکوي چې دې یې خوري. که دله دې نه ورکولی او تا وله ګټه نه ورکولی ته به هم نار وې، دله به خدای ورکولی او ته به نار وې. دا دنیا خدای د کافر نه پیدا کړې. د کافرانو مثال د مارانو لړمانانو مږو ده، د شرمخانو ده. نو کور خلک مږو له مارانو لړمانانو شرمخانو له نه جوړوي، په ځان له جوړوي. خو دا مږې شرمخان ورسره پکې هسې اوسېږي، دا مږې او لړمان ورسره پکې هسې اوسېږي، د ده برکت نه خوري. دې چې کوم ټوټې وغورځوي هغه هغوی راټولوي. نو خدای دا دنیا مسلمان له پیدا کړې، کافر له نه. دا ستا د مخه خوري. که چېرته د خدای نوم د دنیا نه ختم شو، لا تقوم الساعه حتی لا یقال فی الارض الله الله، د الله نوم ختم شو بیا به خدای په هغه ساعت قیمت راولي. نو کافر ستا د مخه خوري، تا له به خدای رزق نه درکوي. په الله بروسه وساته، ډوډۍ به خدای درکوي. دا فکر مه کوه. هغه عبدالله ابن مبارک نه الله کومه هستي جوړه کړه، ډوډۍ والا خدای څومره ورکړه. الله اکبر. تاریخ لیکي، تاریخ چې په لاره به ته حج له به ته اعلان به وکړي چې څوک حج له ځي. نو اوس هم خلک عالمان چې څوک حج له ځي ورسره خلک ملګرتیا کوي. نو یو لویه ډله به د خلکو جوړه شوه، ده به د پیسې واخېستې تیلی کې به یې کېښودې، پیسې به ماله راکوئ، بس تاسو ټول اخراجات به زما په ذمه وي. وروسته به حساب کتاب کوو. هر چا نه پیسې واخېستې په تیلی کې به یې کېښود، د هغه نوم به یې پې ولیکه، د هر چا نه به یې سنبال کړئ، روان به شو. د ټولو خلکو خرچ اخراجات او هلته سامان اخېستل چې ضروري کومه به یې وله واخېستل، چې واپس به راغې خلکو ته به یې خپلې پیسې او تیلی واپس کړه، حج هر څه به یې پې خپله وکړه. نوکران ورته وایي صاحب بیا د خلکو نه هلې څه دپاره چې بیا یې وله واپس ورکړې. وایي که داسې نه کوم نو بیا خو به ډېر خلک رامنډی وایي، څوک به حج له نه ځي، د سیل په نیت به هم راځي، او بیا به د ضرورت نه زیات سامانونه ځان له اخلي. اوس خو یې تمه ده چې دا جوړ زما د هغې نه به کټینګ کوي، لږه ګزاره به کوي. یو ځل حج له روانو په لاره باندې ځي، یو ځای کې دمه وکړه، یو ماشومه جینۍ وه، یو مړه مرغۍ راوچته کړې وه. دې ورته وایي بچې دلته راشه، په دې مړه مرغۍ څه کوې؟ وایي زما پلار مړ دی، یتیم یم، او چې زما څومره مال و تربورانو رانه قبضه کړی دی، د خوراک درک مې نه لګي. دا مرغۍ وړم، هغه مور به مې ترې سرمن وباسي، که مرداده و کار سړي خو لوږې مرو، نو بیا خوټ کوي کسب خوند یې راله راک. خپل خزانچي ته وایي سکرټري ته وایي دې خوا راشه، وایي تا سره څونه پیسې دي؟ وایي دومره دي. وایي زما د کلي پورې واپس څومره پیسې لګي؟ وایي 100 روپۍ. وایي 100 روپۍ دې ځان لکه باقي راکړه، باقي ورکړه جینۍ راکړه، ځه بچې کور ته ځه، دا ستا شو. واپس راغی، سږ کال به حج ونه کړو، ځه دا پیسې به ردي ماشومې شي. کور ته واپس راغی، چې وده شو، څه زمانه تېره شوه، چا ورته وایي حج دې لا نړۍ وایي نه بس سږ کال پکې چوټې وشوه، سږ کال نه ځم. خوب یې ولید، په خوب کې ورته څوک وایي وایي فکر مه کوه، وایي ستا حج خو څه کوې چې دا نن څومره مخلوق د الله په عرفات کې جمع شو، ستا د دقې اخلاص د وجې خدای د هغې ټولو حج قبول کړ. داسې سړی ته خدای پاک جوړ کړ. یو ځل راروانو رقې ته دا یو ښار دی لوی، دنیا خلک استقبال لوته دی، هغه زمانه د علم زمانه وه، دنیا خلک استقبال لوته دی. د هارون رشید یو وینځه بره ناسته په محل کې، تپوس وکړي دا جلسه جلوس ته څه دی؟ وایي دا عبدالله ابن مبارک را روان دی، دا خلک په جلوس کې روان دي. وی هذا هو الملک، بادشاه دې ته وایي، لا ملک هارون. هارون الرشید خو بادشاه نه دی، هغه له خلک پولیس په زور راوباسي، فوج والا خلک په زور راوباسي، او ده ته وګوره د زړه نه په دې نور او په دې خلک ورته په دې میدانونو کې ولاړ دی. اصلي بادشاه دا دی چې د خلکو په زړو حکومت کوي.
د خلکو د زړه ورسره مینه محبت دی. هوښیار مور او پلار د بچي نه دقه جوړوي. بچي نه سنگ پارس جوړ کا، د بچي نه ښکلی سړی جوړ کا، عالم ته جوړ کا، صالح ته جوړ کا، حافظ ته جوړ کا، قاری ته جوړ کا، منځګزار ته جوړ کا. ټیک ته دنیا هم پې زده کا، دین هم زده کا. د څلور دي، دوه دنیا دوه دین ته. یاره په څلورمه به در سره فیصله وکړم، درې د دنیا دپاره یو د دین دپاره. دین خو د ملا یوازې د کابل او د افغانستان او د باجوړ او د بلوچستان د ملا سره تعلق نه دی، دا خو زما ستا شریک خدای دی، زما ستا شریک قرآن دی، زما ستا شریک پیغمبر دی. څنګه چې په ما لازمه ده چې زه د دغې طرف ته توجه ورکړم. دا څه قصب نه دی. خلکو نن د دین نه قصب جوړ کړی دی. د ترکان د پیشه بچی یې پیشه او ترکاڼي یې پیشه، لوار د دې پیشه او بچی یې لواران پیشه. زمونږ دې سره کار نشته. نه دین قصب نه دی، دین د پیغمبر او د خدای د تابعدارۍ نوم دی، او خدای او پیغمبر د ټولو شریک دی. دین د قرآن او حدیث نوم دی، هغه د ټولو شریک دی. دا یو خاندان پورې مه خاص کوئ. په خپله کوشش وکړئ، محنت وکړئ په خپلو بچو، ډوډۍ به دله رب العالمین درکوي. قسم دی که نارم پرېږدي، الله به دله رزق درکوي او پروردګار به دله ډوډۍ درکوي. نو قرآن شریف کې الله فرمایي ای د ایمان خاوندانو قو انفسکم و اهلیکم نارا، ځانم د اور نه بچ کې او خپل اهل و عیال او بچیم د اور نه بچ کې. او حدیث پاک کې راځي مرو اولادکم بالصلاة وهم ابناء 7، وی چې بچیم د 7 کال وي د منځ ورته ترغیب ورکوئ، بچې راځه منځ وکړه منځ وکړه. وضربوهم علیها وهم ابناء 10، او چې 10 ته ورسېږي او بیا منځ نه کوي نو ویې ډبوه. خو نن سبا خو د دین ډېرې لار دي. مدرسې ته راوله، داخل کا، مدرسې ته نشي کېنولی چې د صالحینو نیکانو سره کېنوه. دعوت و تبلیغ کې ولېږه، دعوت و تبلیغ کې ولېږه، خشته نیک بشي. خشته ماحول د ښکلې معاشره ده، هغې کې به وخت تېر کېږي، رب هم پرېږدي، غلط ماحول نه بچ شي. دا نه چې تا ته لارې نشته، لارې تا ته ډېرې زیاتې دي. د علم لار درته ده، د نیکانو صالحینو صحبت درته دی، د دعوت و تبلیغ لار درته شته، نورې د نیکۍ ډېرې لارې درته شته. نو دا به نه وي چې ګنې ما ته لارې نشته، ښکلې د نیکۍ لارې درته شته. او ستا بچې ډېر ښکلې طریقې سره د ده نه صالح جوړېدی شي، د ده نه د پیغمبر او د الله د طریقو پابند جوړېدی شي. خو که تا لږه خواري د دې خپل بچي سره وکړه، نو بچ کې خپل ځانونه او خپل اولاد، خپلې ښځې د اور نه بچ کې. کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته، وي تاسو کې هر یو شپونکی دی او د ستا د رعیت تپوس به نه کېږي. او کم اور نه بچ کې؟ وقودها الناس والحجاره، چې د هغې اور خشاک څه شی دی؟ اور دی او کاڼي دی. انسانان او کاڼي دي، الناس انسانان او کاڼي دي. علیها ملائکة غلاظ شداد، داسې فرشتې مقرر دي چې هغه ډېرې سختې دي، په چې هغه نه نرمېږي. لا یعصون الله ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، د خدای ذره بر نافرماني نه کوي، چې الله ورته څه حکم کوي د هغې تابعداري کوي. نو په پلار د بچي دقه حق دی. بیا بل حق د واده دی چې واده به وله کوي، او ښځی کې به وله واده کوي، دینداره ځای به وله ګورې. دا هم په مور او په پلار باندې حق دی. صالح ته جوړ کا، دنیا او د دین لارې ورته ښې وښایه، مزېدارې. د ګمراهۍ سامان وله مه راوړه. موږ د پلار نن د بچو دا حق اخیستی دی چې ښه خشته ټي وي وله راوړه، وي سي آر وله راوړه، ډش ورته ولګوه، کیبل ورته ولګوه، د ګمراهۍ سامان وله راوړه. موږ نن دا سوچ اخیستی دی. په دې باندې په بچو مه خفه کېږئ. دا کارونه پرېږدئ، بچي نیکان صالحان کې. دا اوس معاشره سناسې ټیک ته ولې دا اوس نوې دې کول سره پلارانو مشرانو هغه سادهګانو پلارانو خواری کړي دي. خو دا اوس چې کوم کول نوې را روان دی او دا نوې دنیا سره اوړي راوړي چې دا د رالوي شي، نو پته به راته بیا ولګي چې دا بچي به را سره څه لوبې کوي. ورو معاشره کې فرق را روان کېږي. نو بچو په پلار هم حق شته او د پلار په بچو هم حق شته. دواړو طرفونه خبره ده، یو طرف نه خبره نه ده. دعا کوي چې الله تعالی په موږ رحم وکړي. الله زمونږ بچي نیکان کې، صالحان کې، الله د بدعملو نه او د لوفرو د ژوند نه وساتي. دعا کوي دا د دماکو کې چې دا کوم مسلمانان شهیدان شوي دي، الله ته د بدر د شهداو سره روحونه ملګري کړي. پروردګار زمونږ په دې وطن کې امن او امان راولي، او الله زمونږ په دې وطن کې د قرآن او د سنت نظام راولي. زمونږ د نیکا د مشرانو زړونه خدای مکې او مدینې ته مخامخ کړي. خټ کې یو ماشوم مړ دی، دعا ورته وکړئ چې الله تعالی د هغې مغفرت نصیب کړي. او پرون هم دغه هارون قاري صاحب روندار وفات شوی و چې څوک مردگان وفات الله ټولو مغفرت نصیب کړي. اخر وخت کې په خولې دا کلمه نصیب کړي.